صدیق اکبر رضی اللہ عنہ غاری ثور تا سردار کونین مبارک اور اسو غاری ثور کے محبوب مبارک دن تشریف فرما شو دیو عالم د قول مطابق میں دمار خبر کڑے وا ما حدیث نہ ویلی دلے بدے بارک تاریخ میں نہ ویلی دلے دے بارک چدا مار او کنا خدا دا عالم خبر او ما نقل کڑا راغل اس پدی کے دی خوا چکم واقعا دا داد احادیث او د سیرت مصطفی نہ راغستلے شویدا صلی اللہ علیہ وسلم عزیزانو یوش پتے رشوا سار وقتی اسماء رضی اللہ تعالی عنہ فہیر غلام توی اے فہیرا دا پی یوسا زما بابا جانتا عزیزانو فہیر رضی اللہ تعالی عنہ د ایمان پا دولت سنبال لیں پی چکلا روان اکڑے غاری سور تروان دیں پی اورا سولی سرداری کونین تے مخی تپیش کڑے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ورت سنگا پا کم انداز باندی ورت خبر ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ فکم انداز فہیرنا تپوس کی ازی سد خیال دے اس دل تدمینی خبر تکو تپ سفر لاری پلار دی بیمار دی بودا دی بچی وار دی دکور نکس را گئی دکلی محلی نسو برا گئی تپوس پر امبیر دی چاکے جواب را کسی خبر ہو جواب ملا انہوں سے والتاس تپوس دی چاکے ہو زمان تپوس کوئی چا عبد المتین ستندر والے کو نو والے خسنگری نے اسرے چی در آگے نتل تپوس کے چی زماب بچی سنگو کیا کنگے تپوس کوئی کنگے کوئی جواب را کئی دکھو رہے سڑیم کے جواب نہ آگے بیا بیان بس کم تپوس پا دے بچو کیا کنگے بکے داد انسان فطرت تے داد انسان طبیعت تے فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ نو مبارک میں پے پلوخی کی اڑان دکڑی اید اللہ حبیب آدھا پی واخلا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک میں ور تراغے ور توی اے زمان مرگریا اے غلام دے رات اوائے پا وکی چی بی بی فاطمہ سنگوا مات اوائے دسردار کونین لر سنگوا دے سرداری کونین بچی سنگو فہیر ورتوئی زا آغیزے پوری تلے نومو اسما تلے وا بی بی اسما راتوئے لے چھ التلارے آقا تب زما سلام پیش کی او دے سلام نباد ورتوئے بچی دروغ رمٹ دی سلام دا نرالی گی چھ پلار تا نوائے پلار دی مخدے ابو قحافہ خدے نا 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 وردام ورطنوی چی عائشہ مخدا دا ورطنوی چی اسماب مخدا ورطوی آقا تمی سلام وایا چی بی بی فاطمہ روغ رمٹ دا فہیرہ دن نراشان سردار کونین مبارک تمی مخامخ تشریف فرما دیں ورطوی لرد ابو بکر صدیق اسماء رضی اللہ تعالیٰ نا سلام را لے گلے ابو مبارک نورتوی ابو قحافہ سنگو ابو بکر صدیق بلار تقوسو فہیرات دی صدیق اکبر بلار سنگو کوئی ٹک تا کوئی جی خمک دیو پیغام دے چاہر نحیر دیشی صدیق پیغام اسماء رضی اللہ عنہ و عنہ مبارک تلیو استا وڑلور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سر ملاقات شو اب اگر مبارکی ورطویلو چھے مٹکیو الحمدل ناوی سلام در ترہو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ہوتا نبی علیہ السلام دعا وکڑا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ میں دا محبت پا قدم آقا تنیز دیشلو محبوب مبارک تی پڑھونگو مبارک اولا سنئی خود لی دی عاشق دا معشقی مخی تناستے
دا ادب دا وجنه مخ مبارک تا قتل نشی صدیق اکبر نا اخ روان دی محبوب مبارک می ور باندې پویشو اے زما د غاری سور یارا ولی غم جنی ولی جانی صدر ترایا شو وی اے دا اللہ حبیبا زما یو زو تمنا دا سر زو تمنا دی دا اللہ اکبر ارزو تمنا دی صدا زما ارزو دادا واللہ لازم تا تا اللہ دی لوی مقام در کرے دے زما ایمان دے چه دل تا دیم شان اوچتے اخیرت کی دیم شان اوچتے تا دا پار بلوی مقام وی مقامی محمود کی بوسی گی یا رسول اللہ زما دی دخ دے پزاد قسم وی چه دتا ورس کی یوزل ان گورما یا رسول اللہ ز بالکل مڑی ما زغم جنی ما اے دا اللہ حبیبا جاڑم پا دے باندے نن خوما تا مخامخ تشریف فرمائی سترگی می دربان نرو خان دی خوکتے در تشمنا یا رسول اللہ قیمت ورز بوی تب پلوی مقام والارے تا تب اللہ وی دادی مقام دے زبد رسید لے نشما ورتوی اے ابو بکر آ زما دی پر رب لا یزال قسم وی نور خو پریدا حوض کوثر کی بزما سنگ کی ولاڑے وی اے دا اللہ حبیبا دا حوض کوثر ٹیم بتیر شی اب الگ ٹیم وی زبد دیدن او کما محبو مبارک مورت او فرمائل اے زما دا غاری سور یار تب ما سرا جنت کی یوزے وی اگر مبارک مورت بیا جاڑ ورتو یا رسول اللہ جنت خوڑیر لوی دے دیو مومن با دمر جنت وی پینز سو کال مزل بکی تیز ربطار اسو دی جنتی دیوی بنگلی نبل دیوال با معلوم ولی نشی یا رسول اللہ زبا یو مکان کی ناستیم صدیق اکبر تمی جبرائیل علیہ السلام و السلام پیغم روڑی دری سوالت صدیق اکبر زرکی دی یا رسول اللہ اور سموئی صل اللہ بیا ہوائی بیا ہوائی جبرائیل علیہ السلام و السلام ورطوی دی صدیق پزر کی دری سوال دی یا رسول اللہ اللہ وی ڈاری کی ورط حلکوما صدیق اکبر تو آیا چی کمزے کی مد رسول اللہ دی بنگلی دروازہ وی تب اغی دروازی تا مخامخ دروازہ دستاوی مخامخ دروازہ بستائی چی محبوب رازی تبے گوری جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام پیغام رور محبوب مبارک میرے خوشحال شو خوشحالی کی بنا سبا میں سرداری کون ہے د پیر پورز باندی عزیزان دی غار تا غاری سور تا وزل اسما را غلی دا سوزلی سوزلی وزل اسما را غلی بن زلی فہیر را غلی عزیزان یاد ساتی دا دمرا دزمکین بلند زید صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دا پیر پورز باندے روانی گی مخیتی لور راغلا اسما رضی اللہ تعالی عنہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ بلار مبارک دے لیشان خاون دے عزیزانو اسما بلارا دا سرداری کونن اخیت والارا دا کلی دو اخی خبوت گوری کلد سرداری کونین چہرہ انور تگوری دیخو اپلار ولار دے زدی وجن روافظ توئے ما اگی خلق و ترم چی سکدا ابو بکر صدیق پشان باندے جرحی کئی منگو دا اللہ نا حیاء اوکا دا صدیق اکبر دا بچو دا حال دے زما دا صدیق با کم حال وی کم حال بے دا پلار دای دا لرگانو حال دے دای دا لرگانو حال دے لرگانے دا آقا مخ مبارک تگوری اسماء رضی اللہ تعالی نامی عزیزانو کلچ دا اخی نمخ راتا اپرلو غلام اخنی ولی دا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور پسی روان دے اسماء رضی اللہ تعالی عنہ تپلار آواز کئی اے بچی چلاڑی دے سرداری کونین بچو تمی سلام و آیا
د سردار کورن بچو ته مسوای الله ما دغه غرض دی هجرت واقع سره بیان اوریدل نه پکاره دا سمونس افسانی خو نه بیانو من محبت رسول الله بيانه محبت تلو صلى الله عليه وآله وسلم ده افغانستان نه یو قاری سب دی اغه ما تا دورار په موبایل باندې اغه میسج دے کس شه داغه بیرا لګل داغه خبر می اوریدل په خدای قسم دی اغه جلل مام جړ داغه ما ته یو خبر پکې دا کړیو چې ته چې کله ده معشوقی نامه اخلی نه زما دا ټول رګونه د بدن پر پیدو شي ما مې بچیدل مالته ورته ووایه چې دا د عشق نښه ده موږ د آقا مبارک صلی الله علیه وسلم الله دې رحمه آقا مبارک د غاری سور لاندې کوم چې د هجرت لار ده روح او خو تور غر نه چې راښکته شو مکه مکرمه پناه شو صدیق اکبر رضی الله عنه په لار روان کوم پی ستوان څخه چونګه خلاص شو دا الله راز دی یو ځای باندې تیریږي خیمه لګېدلې ده څه لګېدلې تمبو لګېدلې خیمه لګېدلې بوډۍ ښځه ناسته ده د معبد مور ناسته ده د زوی نوم دی معبد ام معبد په خپو تکلیف دی دردونه دي ناسته ده دوه کسان درې پې راغلل چې درې پې راغلل دیکھی یو واقعا کہ بلم داس کتابونو ذکر کړی چې یو ور سره بلکې سو اغلا ایمان نه وراول هغه وت الله را خود لري لیکن دا خبره صحیح نه ده چې کافر دی رسول الله د هجرت لار سي دا خبره صحیح نه ده خان کتابونو لیکل دي ټیک ده صحیح نه ده په حواله سیدی و مرشدی و استادی د هجرت په واقعا کې حضرت شیخ رحمت الله علیه بیان کړی ندا صحیح ندا زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسمان تتلو لارا چا خودلا چا خودلا دگا رب ورطوی مکہ پرے دا لارا بورت سوک خی اللہ جل جلالہ زمان دا محبوب مبارک سفر کے روان کسان دی دا سفر سامان ختم شو صدیق اکبرا ایک راز دے ورنہ اگا نبی چې کله صحابه د اوبو مطالبه کوي په یوه غزوه کې د اوبو د څکلو انتظام نه کیږي محبوب مبارک مو ورته وایي اوبه شته نه یا رسول الله اودم مکه نه کنه چې نامه اخلم و صلی الله علیه وسلم نشتا سه ختم دی ارس ختم دی مخامخ تنبو ته ورشا دی خزی ته ووایا د تنبو مالکی ته ووایا کستا سرو کی د پیو سروې وین مونږ ته راتي خوا کا مونږ مثل کی پیو واخلو ایواز بدر کو محبوب مبارک می ایواز ور کولو نن دنیا کې زویم زد حکومت دا وکم زما دا بیان دی د دنیا حکمرانان ټول ووري خصوصا اغا اوس موجوده حکمرانان چې په شکل د طلباو کې الله مسلط کړي جاغی ته طالبان حضرات وي اغوی تم دا پیغام ډالی کوم چې او زمارونو کتا سے چیرته زئی یاد چا تعاون د پارا یاد چا د تحقیق کولو د پارا نتب ازان د انګور ونه نه جوړه چې دا غین خپل د تیلو پیسې اخلي او یا ورزی چیرا وباسا روټی را وباسا ولی زو جهاد می کړي ما ملک شرشم کړي تب اس ما تسکه مال به ارسرا کې راز از ما د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه کومه دا ام ما بد رضی الله تعالی عنها لا ایمان را وړ نه دی خبره پوئیږي او الحمدلله اخوان आवाज را نه دی دو درې کسان پوئیږي ام ما بد صدیق اکبر غلام لیږي اے موري مونتا د پویو د
د ساروی ضرورت ته چمغل پي راکي عزيزانو بډهګانو خوځو سرا د مور په شانتي مين کوي ما عبدالمتين کي او ګنا دا چې څوک مي ار څنګه وي ورته دي وي خو چې بډه خوځه او ګورم لاس خپلو ار بډه چې وګورم ابولور دې زه له تلوم دي ارچن طرف ته بیان دي بے مولانا سے وہ صوفی عالم و زمان دے سیف مبارک موریدو نواغ ویلچر موری سے اسے مارسو دا کہ ماسر لکھو چلانا من دے خدای تعالی فقیر و غریب انسان مور و بڑائی سترگو باندی بازورا سر نے اگا سادر تاو کڑے و ناس تاو ناسی زور الملاس مور تخکل کو مائے موری نو زخوی نے پیجت لے مختی دا سوک دے مولانا صاحب نے چتی بیان نہ اوری سنگ یا غادی دیر خست دعا اوترا رونو من پر دو خود ور خبر کو گناہ نہ کرو جی جی ما خبر خود مسائل تبوس مولا صاحب مفتی صاحب پیر صاحب قربان دی تن ہمیشہ پر دای خز زوانہ خزا تا تے نہ دمول جائز دی نہ دا اغی خبر اوری دل جائز دی سنگے چھ مخ تا نہ گوری در باندے منا دے دا رنگی کلامم در باندے منا دے باز لوی رزان تے نمونہ لکھلی یو زے دا لارم لکھلی او نسبت زمن سیف تا کڑو او دا غریب کار دا دے خزی تا پئی یاد ساتے زدا اغا پیر مریدم پیر صداق بابا جی نور اللہ مرقدہ ددی نکنا والا واللہ باللہ ثم تلا چ ددی سرد پٹکی پورے ٹول سنت نمونہ وا بدعتی پیر نہ بیعت مکو زما سیب دنکنا واخلا تر سر پوری قسم پخرے واللہ باللہ چ ٹول سنت نمونہ وا او ذرا پاسے گم پا دیوال دی اولیکم خلیفہ مجاز پیر صباغ بابا جی او خزی رازی اغم دمو ما سود مالم خورما سیبا دی چرگ عدتون دی راکی سیبا دی تاوس عدتون دی راکی نم دی سیبا نو مخر سوی زو سوال کم اغا مولاتا چه کم کار دی شیخ نئی کرے استاز دی نئی کرے او تا داغ نم بدنامے تا داغ سر خیانت کے و قیمت کے بعد اللہ دی جمعی نراز نظما پیر اب پیر دے چل الحمدللہ مکمل دے سنت و نمونت استاد میں اگر سڑے دے دا گئی شیخ سے منور اللہ مرقدہ بویل یو زلی وہی دے شیخ حسن جان سے طول عادتون دے امام مالک رحمت اللہ لے دی الحمدللہ خوچی ہو سڑے استاد سو بوری دا گئی عادت نمہ خبر شد نبوڑے گانو سرمینا نمور پا صفت گو گناہ ندہ خان پا شای اڑا زم خدای دا سی وخرا والی چی ما خپل بیگا پرون شیخ ادریس مبارک حفظه الله بیان کولو ول د مور خدمت کوي د پلار خدمت کوي ما جړل مال رب زما خو نشته کسو به مې زړه کې او دعا را لمال خدای ز چې د هرې بوډۍ لاس کولو نو الله دې باندې مار د خپل مور د لاس خپل دو اجر راکا او چې هر سپنګیره ته ودرېګم او هر سپنګیره ته لاس کولم نو خدای مال په دې بلار د لاس خپل دو ثواب راکا تاسو ته مهم زما محبوب چاته کس اولې ګلو بوډۍ خزیتا اغا خزا ورته زما خو خپل کمزوري دي پاسې دې نشم سوګ دې نبی علیہ الصلات والسلام را نور سوګ نشته وینا ام معبد مور ناصرا ورته وی اے موري د په و سارويشت کنا ورته وی اے مسافر ټول ساروي د په و شپنکی او غټ ببار بوتلی دي یو چیلے کور کے دا وچ دا بیمار دا نہ پئی کئی نہ پخبل زور بانی پورا ادری دیش نہ گیا تتلیش سرداری کونے نور توی دی خواہی منگ ترا والا فہیر لاڑو آغا چیلے راوست سرداری کونے مبارک میں ورتا پا غلام زبان دے لاس مبارک کو لگولو اللہ دا محبوب دا لاس نا قربان شما وہ خدایا سب وقت ورا چیلے دا رب سب وقت ورا چیلے دا
نور خلاری باغ کی سری گیا بخری مڑے براشی زمانم نور چلے بخوگی راشی زمانم چ نور چلے بمڑے راشی خس بخت ور چلے دا چپ غلام زبان نے لاس مبارک د سردار کونین پروتے لو خیرولا او امیر سے بورا او مجاہد سے بورا او وزیر اعظم سے بورا او گورنر سے بورا او قاضی سے بورا او د اعلی کی مشرورا نہ فہیرت وی چتی اول ورشا غلام سے ڈکدا نہ ابو بکر صدیق توی چتی اول ورشا غلام سے ڈکدا نہ سرداری کونن مبارک میں چیلے خپی کولاو کڑے سترگو نے اوخ کی روان دی او آقا تے خپل سترگی دا سرا واڑ ولے زنوے ما سیرت ابن حشام لکلی چیلے دا سرداری کونن دی دن کئی او اللہ وچ تینا وچ غلام زا اللہ دا کوئی او سمندر کو گرزولو چیلے خوزی گنا یو لوخے دا سرداری کونن ڈک شلو بل لوخے ڈک شلو و عزیزانو بڑی توی دا کو لوخی روڑا بڑی زمان مور لگے دا و ام معبد سمر بخت ورے و ام معبد سمر لوی شان اللہ در کرے دے و ام معبد سمر لوی مقام اللہ در کرے دے سرداری کونین ورط اشارہ کی لوخی روڑا بڑی مور میں پاسی دلے کلیو لوخے روڑا آگا لوخے زر زر ڈکشا بے بلوخی پسے لارشا بلوخے روڑا آگا لوخے ڈکشا بے بلوخے روڑا ورطوی موری لوخی نورشتا کنا ورطوی اید اللہ محبوبا نور لوخی نشتا دے عزیزانو سرداری کونین میں ام معبد خکور کی پاتشوا معبد راغے دے چیلونا سرداری کونین سفر تلے دے اے مورے نن زمن پدی خوشا تمبو کی خوشبو روان دا بیا وے بیا وے نن تول علا تب خوشبو باندھ مزین دا اے مورے چلے نم خوشبو روان دا اے مورے فضا بدل دا دا خوشبو چارا وڑے دا مور د محبت پجڑا شولا ور توي اي بچيا د نور ستر گوا د سوال سم اس پګ ميوا اک دم راخ کار شو بچيا لالا زو يا زما دي دخ دے پزاد قسم وي داس چهره ما پس مکلي دل نوا او اے بچیا دا سے عاجزی ما پہ انسان کی لی دلے نوا بس بچیا یو نورو یو خلاوا یو حسنو یو جمالو خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء واہ حسن استاد شندو نلوگیشم دا زما د معشوقی بارک سخکولی الفاظ ویلی نو عزیزانو د هجرت واقعا مال او تاثر درا کئ د ام معبد زره د چا په مینا منور شو جواب را کئ د مصطفی صلی الله علیه وسلم او بچیان مال روان کا او بچیا مال روان کا ما بخربان دی کترات برابر کا و بچیا نور منگی ساری گنا دی خوشبوئی پس منگم روانی گو و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین